دوستم وای د دشت لیلي تاریخ به بیا تکرار کړو. عبدالرشید دوستم یو ناڅاپه د جنگ میدان ته راغی او د دشت لیلي خبرې بیا تازه کړم. دوستم له نوي کسانو سره کتلي دي او یوې نوې ډلې سره به افغانستان ته راستون شي. د دوستم موخې څه دي په بشپړ حال په ویډیو کې وګورئ. د خرابات ټي وي چینل درنو لیدونکو سلام، ستړي مه شئ، وخت مو بخیر. هیله لرم چې جوړ او روغ به یې. په سر کې یادونه کوم که خرابات ټي وي چینل مو نه وي سبسکرایب کړی، په درنښت سره خرابات ټي وي چینل سبسکرایب کړئ. له ترکیې څخه راپورونه وایي چې د ملي جنبش ګوند مشر عبدالرشید دوستم خپل یو شمېر پوځي قومندانان راټول کړي او طالبانو د واکمنۍ خلاف د جګړې ژمنه ورڅخه اخیستې ده. د راپورونو په اساس په دې راټولېدونکي ادعا کړې چې په دغه جګړه کې به د دشت لیلي تاریخ بیا تکرار کړي. معلومه نه ده چې دوستم په دغه ادعا شوي وسلوال فعالیتونه د خپل ګوند که کوم بل ادرس تر چتر لاندې پیل کړي. نوموړې روانه اونۍ د جمهوري نظام له سقوط وروسته په لومړي ځل د حزب وحدت ګوند له مشر محمد محق سره د خپلې لیدنې عکسونه خپاره کړي وو. ویل کېږي چې دوستم محقق یونس قانوني، عطا محمد نور، عبدالهادي ارغندیوال او یو شمېر نور سیاستوال د عبدالرؤف سیاف په مشرۍ د ملي مقاومت عالي شورا په چوکاټ کې طالبانو پر وړاندې مقابلې ته منسجم شوي دي. یادې شورا ویلي چې لومړی د خبرو له لارې طالبان د ګډ او منتخب حکومت جوړولو ته هڅوو، خو که طالبان دې کار ته غاړه کېنږدي د وسلوال مقاومت په پایله به یې دغه کار ته مجبور کړي. طالبان بیا ویلي دي چې په افغانستان کې جګړه نوره ختمه شوې، دوی پر ټول هیواد واکمن شوي د قدرت جزیرې له منځه وړي او مخکیني چارواکي د وزارت د غوښتلو له تمې پرته بیرته هیواد ته راستنېدلی شي. د خرابات ټي وي چینل درنو لیدونکو دا و زموږ ته د مهال چمتو کړی خبر. د نورو تازه خبرونو لپاره خرابات ټي وي چینل په درنښت سره سبسکرایب کړئ. د الله په امان، تر بیا خیر چارې.